رحمن رحمن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قرآن مجید د صداقت او داغی پزمن کی د محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم د صداقت تذکرہ کی پلس وجوہ سرا اللہ رب العزت د قرآن حقانیت ثابتی نو اولنی صفت ذکر کو لتنزیل قرآن را لے گلے شوے دے او کم کتاب چی را لے گلے شوے نا دروغ نہیں دویم دا کتاب ملائکو ندے را لے گلے رب العالمین اللہ را لے گلے دے سنگ چی اللہ لا مثال دے آل قسم عیب او دے نقصان دا پاک دے دا سی کلام ہم رب العالمین را لے گلے شوے کلام دام دا نقصان او دا ہر قسم عیب او دا کوتاہینا او دا غلطینا پاک دے نو چی قرآن پاک شو نو معلوم شو چی دا قرآن چی پچا باندے راغل دے دام پاک دے قرآن رشتے نے کتاب نے پچا چی راغل دے دا پیغمبر ہم رشتے نے دے درم صفت داو چی دا قرآن راولے دے روح الامین امانتداری فرشتی نو چی دا امانتداری فرشتی دا راولے تذکرہ شوا معلوم شو قرآن رشتے نے دے ذکر راولے دے جبرائیل امین او پچا چی جبرائیل امین رازی اگر دا اللہ نبی نو محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم دا نبوت پا دعوی کم رشتے نے دے سلورم صفت داو علا قلبی کام دا قرآن جبرائیل امین راوڑے دے ستا پزڑ باندے او دا چا پزڑ چی کتاب آسمانی نازل شی آپ پیغمبر بھی او قرآن پزڑ باندے اثر گئی دا قرآن ام حقانیت تے او دا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم ام حقانیت پینزم صفت داو لتکون من المنذرین قرآن یہ رو ورکی نمن ان کو تا دا عذاب دا دنیا و دا آخرت او دا قرآن پا ذریعہ باندی نبی دا پیغام خلقو لورکی کنمانی عذاب برا دی او دا انذار پیغام چی ورکی نو کتابم رشتی نے دے او کم نبی چی دا انذار بیانی نو آغا نبیم رشتی نے دے وم صفت داو بلسان عربی مبین دا قرآن پواد عربی جبہ کی دے قرآن رشتی نے کتاب دے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہم عربی دے جبہ عربی دانو دے ہم صادق و مصدق دے اس بل صفت دا نبی علیہ السلام بیانی او دا قرآن اللہ وی وَإِنَّهُ لَفِي زُبُرِ الْأَوَّلِينَ دلی ترجمہ ہم داکو خلق وی یقیناً دا قرآن پا مخکنی کتابونو کے مخکنی کتابونو کے دا قرآنو نو سنگو بعضی حضرات وی سنگ چھ منگ دا قرآن وائی وی آئینی دا مضمون او دا طول قرآن پا مخکنی کتابونو کی موجود ہو لیکن جب ای بدل ہوا لیکن دا خبر غلط ہوتا لیکن کدا قرآن توراتم دا قشان دیوے خدا پا عربی کی آغا پا سوریانے کی دا قرآن فضیلت بیا پا تورات سنگا شدوانو کو یہو دی او دا قرآن کم دا قشان دی خواہ عبرانی جو کیوں دا عربی کی بیا قرآن پا انجیل سنگ ورشو دا ادوانا یو شو معلوم دا شو دا قرآن مضمون جائنی دا کتابونو مضمون نو دوانو کے دیر فرق ہو بعض حضرات ہوئی قرآن دا معنی نم دے معنی و مطلب تصریف قرآن ہوئی او دلیل ادارے چھو دی قرآن مطالب معنی پنور کتابونو کی موجود ہوئی نو اللہ ہوئی وَإِنَّهُ لَفِي زُبُرِ الْأَوَّلِينَ مقینی کتابونو کی دا قرآن معنی ہوئی مطلب ہو یعنی قصہ جو قرآن کی ریا آگا تورات کیوں سچی انجیل کی ریا قرآن کیوں دا دروگ دا غلط ہے اسی معنی نہ دا قرآن کی ساہ کامات بدلو دی قرآن کی رشتہ تورات کی نو تورات کی ساہ کاماتو قرآن کی رشتہ انجیل کی دا سی احکاماتو قرآن منسوخ کری دی قرآن کی دا سی خبری دی چاگا احکامات دے انجیل نو نو دا قرآن دی آئینی تورات او انجیل کی موجود نو وَإِنَّهُ لَفِي زُبُرِ الْأَوَّلِينَ مطلب دانے دے دا دی مطلب سنے دے دی آیت مفسرین فرمائی دا دیو معنی دادا وَإِنَّهُ یقیناً خبر دا دی قرآن لَفِي زُبُرِ الْأَوَّلِينَ خامخا پا مخکنو کتابونو کیوں تورات کم تذکرہ دی قرآن وا چی آخر کتاب بنا لے گا زبور کم تذکرہ دی قرآن وا انجیل کم تذکرہ دی قرآن وا نو وَإِنَّهُ یقیناً شان دی قرآن دادے چی خبر دی قرآن ما ذکر کرے ہو لفی زبور الاولین خامخا پا مخکنی کتابونو کی ہر کتاب کی قرآن تذکرہ راغل ہو
दा अल्लाह आखिरी किताब बना दी पचा बना दी पर मोहम्मद या रबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बना दी और दा कुरान दरातलो बयान दा मखकिनी किताबों की मौजूद हो बतौर द जीरी जीरो अबल मतलब इदा दे व इन्नहु यकीनन सदाकत और रिश्तिन वाले दे कुरान लफी ज़ुबुरिल अव्वलिन खामखा मखकिनी किताबों के तौरात उम्मिल आखिरी किताब बना दी कुरान करीम फुरकान हमीद अगदा अल्लाह रिश्तिने की इंजील में द कुरान सदाकत बयान हो चो कुरान किताब बना दी रिश्तिने भाई नुमाना व इन्नहु यकीनन रिश्तिन वाले दे कुरान लफी ज़ुबुरिल अव्वलिना खाम मखकिनी किताबों की मौजूद हो दा मखकिनी किताबों क्यों बल मानी दादा व इन्नहु यहूद रानल अब इतराजू ने शोरोक लल मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम स्तार रिसालत मंगने मनु तो सब में नबी तादा उख वह हलाल अकड़ा हाल दादे छे उख वह हो बशरीयत के हराम अदा तादा वो रकम लेना हलाल अकड़ा नूर पैगंबरान हराम अदा ते हलाल अदा मालूम शुआ तो पैगंबर नहीं तो वो पैगंबरान ने खिलाफ खबरी के नूर पैगंबरान बमुज बैतुल मक़दिस तक हो खाना काबे ते न कहो तरारी मदीने मुनव्वरी ता मुजद खाना काबे तो शोरो को नु तो संग पैगंबरी तो उदासी खबरी के उदासी कारुन के चावा कारुन वक्त की पैगंबरान नदी करी ताजु सावे ऐलान के वो है खुरी मखकिनी पैगंबरान उदा वो है न कोड़ा ताजु गनीमत हासिल के आगे इस्तेमाल हुई मखकिनी पैगंबरान हो माल द गनीमत इस्तेमाल करे ने यूशा इब्न नून नबी अलैहि सलाम दावा वाक़े में नहीं एक पैगंबरान के पैगंबर जिहाद लतो कौन ते ऐलान को चे जिहाद लमा से रलाद शई लेकिन द्रे कसान जिहाद लमजे यवा सड़े च वादे कड़े लाकोर त नहीं तले देख जिहाद नजी टोल गम में फिकर में कोर सरे नदी जी देवा सड़े च कोड़ी जोड़ करे लाचती ने चवले चती ने उचत करे माना अई तला शिट शे नहीं कोर त नहीं तले कोर तामीर मुकम्मल शे नहीं दादा टोल गम में कोर सरे द्रेमा सड़े चागू खागस्ती या बिजा अब दागीद लंगान पे इंतजार की चिराग बचे कल रावड़ी चमुंगे पे इस्तेमाल आदिम नजी नूर कोई नजान सर जिहाद न रवान कुल चोर सीदल जिहाद शुरू तो जुमे नमाजीगर टीम शो या सवाल आफ्ता हो दागो बशरत की दावते पर जंग हराम हो अल्लाह रब्बुल इज्जत ते हुई या नूर ते हुई नूरा तुम दा अल्लाह द हुक्म ताबी जम ताबी यमा तो उधरेगा नूर उधरित पैगंबर जिहाद को अल्लाह और गलबा नसीब पकड़ा पैगंबर जिहाद वगटो माल गनीमत रा मिलाव शो कल जी पैगंबर आ माल गनीमत खुशी जी की हो चिदा आसमान उड़ रहा शिदावसी जी लेकिन उड़ रहा न गए गनीमत ही वो न सोजो पैगंबर तो बतौर तो वही हुए ले शो खयानत शो दे सुमर दावा खयानत मुदावा नुकसान नहीं रखे दासमानी दा कबली की ना जगह रात लो दागी सिजल दादा कबूलियत न खवा अच्छा आसमानी उड़ने ना दी माल दाशवा दी की खयानत शवे दे गुलूल शवे दे माल गनीमत की गुलूल शी अब याद अल्लाह खुख नहीं नबी अलैहि सलाम ये गुलाम हुआ था खल्क इब्न दहम में ये गशरा पागवल गिदमर शुकल कोई हनी अल्लाह मुबारकबादी दलरा नबी अलैहि सलाम में ना जब और नमा दब माल गनीमत पर सादर हो गए सादर बगैर तकसीम न उचत करो जबरदबानी और आसारे नमा बल मुबारक राजी कर करा आकर करे कि जावना गुजवना अब आने गशरा वो लगे दो खल कोई नबी अलैहि सलाम ने लाश दम माल गनीमत की खयानत करे तोड़ सादरी पट करे पदब मादाबी अब आने आजाब हो माल गनीमत खयानत यो सड़े रागे वो तस्मीर आवड़े अल्लाह ने विदा में आगस्ती नबी अलैहि सलाम को तकार शो शिराकैन मिन अन्नार दाता न माल गनीमत न बगैर दी इजाजत ना अगस्त विदा खुद उड़ दिवस ज़ैन आखलमा दा ज़जर माल गनीमत की तकसीम न मख के बसन आखली दे उम्मत के दा गुनाह दे गनीमत खानत देर ज़्यादा लेकिन आ उम्मत की आसमान और न रहा तो माल गनीमत अल्लाह तो कबूल न पैगंबर तो बतौर तो वही तरीक़ों खुद लिशवा दा हर कौम मशर दी जमा पलास बाने लास की हर सड़े रातों बेत पे कहूँ देवलास पैगंबर दलास सरवन खत वो इस्ताको वाला गला कर ला
هغه خپل قوم ته لاړ خبره به یې کړې نو هغه راوړل دومره سرې پټ کړي لکه د غوا سر هغه راوړل مال غنیمت په مال کې کېښودل اسماني اور راوړی ټول غنیمت یې وسوځه نبی علیہ السلام باندې یهود اعتراض کوي مخکني پیغمبرانو به د غنیمت مال نه استعمالو او ته استعمالې نو ته څنګه پیغمبر یې ته پیغمبر نه ګڼه ته د ځان نه خبرې کې نو الله صداقت د نبی علیہ السلام ظاهر او د قرآن الله وانه یقینا مضمون د قرآن لفی زبور الاولین خامخا مخکني کتابونه کې تاسو د وخت د وخت خبره کوي نو هغه حرام نه وا الا ما حرم اسرائیل علی نفسه مگر بطور د علاج یا بطور د نظر یعقوب علیہ السلام په ځان باندې بند کړي وا ما خو نه آرام کړي او ما که په یهودو څه شیزونه آرام کړو نو د هغوی د خباثت او د نحوست او د هغوی د ګناهونو د لاسه مې آرام کړي وو خو آرام نو ځینې کارونه د هغوی دپاره په طور د سزاو او خانه کعبه قبله دا خو د ټولو پیغمبرانو معززه قبله ده ډېر پیغمبرانو ورته مونځونه کړل ولې اعتراض کوي په دې نبي باندې مال غنیمت مخکني امتونو کې سول دې امتونو کې نو سوځول دا خو دې امت باندې د الله احسان دی وغه مخکنی امتونو له سوځول دې امت له قرباني وغه له سوځول دا په دې امت باندې د الله امتنان دی احسان دی دا دې امت ته د دې نبی د لاسه په دې امت تخفیف راغی خوشاليږي ولې نو دا خو د دې نبی علیہ الصلوۃ والسلام د لاسه د امت فضیلت او غوړواله دي په دې ولې اعتراض کوي نو الله د نبی علیہ السلام صداقت بیانې چې دا خبرې خو تورات کې موجوده وي او انجیل کې موجوده وي څه خبرې چې دا نبی کوي دی وی الله وحده لا شریک دی نور څوک د عبادت لایق نه دي دا مضمون خو تورات کې مو انجیل کې مو څه عقاید او اصول چې قران کریم بیانې دي کې هغه بهترین مبدا او هغه بنیادی مسلې د تورات او د انجیل دي هغه باندې او نه باندې دا څنګه ایمان دې تاسو د تورات تصدیق کوي دا قران د انجیل تصدیق کوي دا قران دا وی په ځینې مسایلو کې دا وی رښتینواله کوي چې برقرار دي د تورات باندې او قران نه باندې انجیل باندې او د ایمان نه انکار کوي دا څنګه ایمان دی الله په غیرت کې صداقت د قران بیانې یقینا مضمون د قران لذي ظهور الاولین خامخا مخکنی کتابونو کې او بنیادی عقاید یا خبر د قران مخکنی کتابونو کې قران برادي یا صداقت د قران مخکنی کتابونو کې چې قران رښتینی دی بیا الله فرمایي اولم یکن لهم آیه ان یعلمه علماء بني اسرائیل آیا پورنه ده دوی د پاره دانخه دوی د دانخه پورنه ده چې پیژنې د قران لرا علما د بني اسرائیل یا پیژنې د نبی لرا علما د بني اسرائیل د بني اسرائیل حق پرست مليان هغه د نبی لرا پیژنې دا قرآن پیژنی دا سمې پیژندو انتهایی زیات د انجیل علماء په مخ کې جعفر بن ابي طالب رضی الله تعالی عنہ السلام د ترزوی اعتراض پیو شو عبد الله بن الهیعه کسه او مقصد دا چې دا بادشاہ دې مسلمانانو له سزا ورکړي او د ملک نه وباسي دا بادشاہ پتیش کې راوستو چې د علیہ السلام په باره کې بدرد وای نو عبد الله جعفر بن ابي طالب رضی الله تعالی عنہ هغه کی سورہ مریم ولوس سورہ مریم کاف یا عین صاد ذکر رحمت ربک عبده زکریا اذ نادى ربه نداء خفيا قال ربي إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك ربي شقيا سورة مريم حضرت جعفر بن أبي طالب لولي کم دا انصارو ملیان چناسو آغوی قبل انجیل کو لاو کرو دا آغوی دستور کو نوخ کی ویدی دا سی حسری بکو چه دا آغوی نوخ کنا داغا دا سرمنو رجولی شوی تختی لکل شوی انجیل آغلن شو آغا بادشاہ سوما آغم جڑل دستور کو نوخ کتلی پجڑا شو وَإِذَا سَمِعُوا مَا أُنزِلَ إِلَيْهِمْ تَرَى أَعْيُنَهُمْ تَفِيضُ مِنَ الدَّمْعِ اللہ وی کل چی دیتا قرآن بیان شی آغا چرا لے گلے شوی دی دیتا
تبعینے دے لرا چی اوخ کی وبہیگی دا دے دسترگونا قرآن کو انتہائی لاجواب کتاب دے امنگ اثر نہ کئی زکا منگ تا خود نغم میلاو شو دے کن قرآن خود تاثیر ڈک دے بعضی قارینا چی خول قرآن ہوئی سڑیاوری سڑی دا علش لئی قرآن خودے راجی بدے اب یا چی سڑے خانہ کعبے کی امام پسی ولاڑی اسوک چی تلی آوتا بکیفیت معلومی وہ اس رفا تلاوت اور دیر زیاد تاثیر و اثر اب یا چی خانہ کعبہ مخیطہ واغی وئی واہ واہ خمزہ کئی دا اب یا پاگا جان کی چی دا قرآن تلاوت دا سورہ یاسین تلاوت محمد عربی کئی صلی اللہ علیہ وسلم سمر مزہ بگی دیر خون بگی اب یا چی سورہ رحمان رب ذوالجلال ولی دا غیب سمر مزی چی رحمان او سورہ رحمان سورة الرحمن وی دیر مزہ بگی لیکن سو کی سندری اولی بیا بالتا نشی آوری دے نو قرآن ہو قرآنی نو اللہ وی اری خلق لردا نخا کافی ندا چی علماء دا بنی اسرائیلو دا دی قرآن صداقت پی جنی داوی پا مخکل وستلگی کی جاڑی قرآن یو آیات پہ موری دو انتہائی بہت ریدل سوچ بھئی کہو اب انتہائی ضرور بہت چی دا اللہ کلام دے دا یہود علماء مبارک قرآن ہوئی و یہود دا علماء آخری نبی دا سی پیجنی لکا خپل زامن یعرفونہو کما یعرفون ابناہم دا علماء نبی علیہ السلام دا سی پیجنی لکا زامن چی پیجنی دا دی آیات مبارک چاہ دا عبداللہ ابن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ تپوسو کو قرآن ہوئی ستاسو مبارک چی تاسو نبی علیہ السلام دا سی پیجنی لکا خپل زامن دا صحیح ہوئی آگوئی من پا خپل زامنو کی شک کولے شو محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی دمر شکم نشو کولے زیاد پیجنو محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم قل زامنو نم زیاد ناوی دا نبی علیہ السلام پا صداقت پویدل دا قرآن نخی دا ہوئی پا مخ کی بالکل واضح ہوئی قرآن اسمانی کتاب دے ہوئی ممنو نو اللہ وی اولم یقل لهم آیا خلق لنا دا نخ پوراننا چی پوئی کی پدے قرآن مانے علماء دا بنی اسرائیل یا پیجنی دین نبی لرا علماء دا بنی اسرائیل تا پوستیو کہ اخپل ملیانو نا علماء چی زد پا گنائی زد او دا عناد نا پاکی کم ملا کے چی زد ہوئی تو تیو خسڑے و قائدہ سنگ دے مرد خاندہ پس خوال مزد و دا خواه قیدہ بدا زانو کا دروغ جوڑ کی او چی سوک دا زد او دا عناد نا خالی غلط خبر نکی اد اللہ نے ہری نو جن علماء نے تپوس شو محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم دا اللہ نبی دے اہو بوید دے علامات پا کشتے قرآن دا اللہ کتاب دے اہو بوید دے منی ولی نو منگیم منو منو بھئی دیر علماء پا کی ایمان راوڑے پا بنی اہل کتابوں کے وَلَوْ نَزَّلْنَاهُ عَلَى بَعْضِ الْآجَمِينَ بلن خبر صداقت دا قرآن بیانے مادا قرآن نازل کو پا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم مانی چا عربی جبائی دا تاسو دا قرآن وی خب بہتر کدا قرآن مارا لے گلے عَلَى بَعْضِ الْآجَمِينَ پا باب آجمیانو ماندی مثلا یہ رومی صلی پیغمبر بیستاسو یا مثلا من پختانی یہ پختن پیغمبر وی دا قریشو دا پارا او پختن قرآن وستے پا پختو کی دمانو من بی پوئی منا من باو قرآن میں سنگی ایمان راوڑو چی من پیدا پوئی گو دی بدا بانی کولے نو اللہ وی کچری منگ لگ لگ را لے گلے دا قرآن ببادیا جمعیانو باندے فقرأہو علیہم او آوا جمعی دا قرآن وستے پدی باندے نو ما کانو بیہی مومنین دونوں بار سڑی باندے ایمان راوڑن کی دا بے قرآنم نمانو سڑیم نمانو چی دا لا تسوے دا منگ نمانو او دا بے ازکا نمانو چی عربین پخپل عربی پخر گئی نو تکبر پا عجمی جمع کیوئے دو بنا منو کہ پیغمبر عجمی میں دو بنا سر منونا اللہ کذالک سلکناہو فی قلوب المجرمین کلچ انسان کی تکذیب راشی تکذیب مانا یہ خبری تدروغ ویسی او شک مادم کی پیداشی دا رشتی نے دے او کا دروغ جن دے شک کی بڑا کی پیداشی دا دو کارنو چلے دا پزڑے کی راشی شک راشی بیا تکذیب پخیگی نو بیا اللہ وی کذالک سلکناہو کل جدے تکذیب کی سخشی نو منگا انکار داخل کو پزڑو دا مجرمانو کے دے مجرم شی نو پزڑے کی بیا اللہ انکار داخل کی دا قرآن نا دے منی نو حالانکہ پٹ قرآن اور دولا و کافران نرا دل نشپی رات للبا او کل جب قرآن مستلے کے دو پدو بدم را عصر و شخفل ملگو تبیوی یار دا قرآن ماوری دا محمد چوئی کنو ماوری او کچی کل دے وی کنو شور کوئی شور چغی او باسی
لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون. تاسو بیا غالب شئ، شور کوي پخپلم ماوري چغو باسي په بل چا باندې ماوروي ځکه چې څوک داوړي به مسلمانېږي. د صداقت نه ډک کتاب دی. سوره کوثر نازل شو، خانه کعبه په دروازه ولګول شو، کافر راغی شاعر پڑھاوي به ساخت دخلې نه وتل، دا د انسان کلام نه دی. فورن به پیژندو. یو سړی راغی نبی علیہ السلام دا ټول کلام دروغ وای، زم جوړولې شمه. ملګر ورته وی تا خو خبر او شته جوړ گئی. موږ به نبی علیہ السلام ته وای چې ته دروغجن ګوره موږ هم جوړولې شو. ته جوړ کا هغه ډیر زیات سوچ کوو، جوړی کو بیا راوي خپل ملګرو ته واورو. بل ملګرو ته وطن والعاجنات عاجنا فالخابزات خبزا فالصاردات سردا فالناقمات لقما. دا الفاظ ټول په سب وخاندل، په خندا کې سم و شرم. څنګه قرآن وي قسم دې پاغه زنانا چې وړ مې چنکې دې چنکول سره بیا یې دا غل سره بیا روټه بخې او سری جوړه لقمې دې غټي اخلي خوري. نو دا هم قرآن دې د الله بندا خلکو په سیوا خاندل. سورة فیل راغی نو یو زی جوړو الفیل ملفیل وما ادراک ملفیل له خرطوم طویل وذنب قصير. هاتی دې هاتی تا تصفت دا هاتی چی شه دې غټ خرطوم دې او کچا لګی دا خلکو دا خو بدی خبرې خو قرآن نه کوي. دا ور چا ته پته ده چې غټ خرطوم دې او کچا لګی دا دې ویلو کې څه ضرورت ده. معلوم شو قرآن نه خپل ملګرو په پسې خاندل. نو قرآن خدا سي معجزو لیکن دې بیا هم نه منو. شپې برابر قرآن به اورېدو بل سره ملاو شو سره راغلی اثر راغلی مرشا وایا هر قرآن اورېدو راغلی چاته مو وایا. نو دې بیا خلکو دې قرآن ماورې دو خیر به نه چور کوي. یو سړي وی دا مواورې په غوګونو کې مالوچان کې خودل چې د نبی له سلام خوا کې به تیرېدم نو ګوتې پکې کې خودي چې دا خبره د سره اورم. یو ځل میړه کې راغله ته خو سلیونه نه معشوم نه قمقل نه خاوبت پیژني وایورا که خبره یو منه که بد خبره جو مې منه مالوچان ملر کړل. نبی علیہ الصلوۃ والسلام قرآن وی چې کوم ځای وي هغه باندې ډیر زیات خوږ ولکه د دې بل نبی ملر کړل. کوئی بس لر کړل چې پړه کې اثر شو مسلمان شو. ذو قطیفتین به وته دو مالوچان والا پہلے مالوچان خبر وداسې خلک د قرآن نه منع کړو. ماورې دوی خواله مزي دا تاسو نه وهابیان جوړ کړي او پنځبریان مدنه جوړ کړي. قرآن د سړي نه پنځبری جوړ نه وهابي موحد د سړي نه جوړه عقیده وته عزت کوي او نرکئی. حسن بصری مولانا تپوسو شو قرآن صحیح علم دے کم خلقی ذکر اغوی علم القرآن ذکر لا يعلمه الا ذکور من الرجال. دا قرآن علم نارینه دے نارینه نرتوب دے ڈک دے آغا سڑی ذکی چاہے کہ نرتوبی و نارینتیاوی قرآن بائی ذکی. نو دے ہدایت قرآن کمیو دے ہدایت کتاب کمیو دے قرآن. اور نبی علیہ السلام ویلی من ابتغى الهدى في غيره اضله الله. چانچ قرآن پریغو ہدایت ببل سگرہ ڈول شروع گل بل کتاب کی اللہ گمراہ کی دے حق نش رسے دے حق رسول کے کتاب خدا قرآن دے. نو قرآن وایا اسی وایا اورا ترجمہ ازدکا عقیدہ زمانک دا دے دستور دا اللہ دا دے کلام دا اللہ دا دے بس دے عقیدہ اخپل اول بکار دی. تنظیمونو کی داخلے دل بکی چارہ وستل لی. نبی علیہ السلام پا کم تنظیم کیوں نبی علیہ السلام پنجبیرو کا دیوبندیو کا بریلو کا وحابیو کا سو اسنو منگ طول محمدیان جوڑے دل پکار دی. پنجبیران پہ کدا کم مذہب نم دے اور دیوبندیان پہ کدا کم مذہب نم دے. منگ طول محمدیانو دا نبی علیہ السلام امتانو دا اللہ بندگانیو دا اللہ کلام بیس دکاو دا اللہ غلامانیو. قرآن دا زمان دا طول مشتگری دارے تنظیمونو پوری خاص دے. لیکن چاچ قرآن صحیح دکاو خلقو تے خودلو انا دیوبند علماء لیکن پنجبیر کے لئے کیا عالم راغلے نو خلق و تداغی دلا سے پنجبیرے ہوئے کنادی سے پنجبیرے خونو چاہ مذہب نم دے مذہب نو کلے ہو قرآن خودلے. مولانا منظور احمد بینگل سے یو کیسٹ تے اغوئی ما ودی سڑی تا دیر بد ردوی سم کنزل بمی کول ویوزل دے فاروقی پر آگئے نمائک سڑی تو سقمقل نہیں واورا ویزکین استما اغا سور بلد وی یوزل راغلے سور بلد وی. مولانا مفتی نظام الدین شامزی شہید رحمہ اللہ راوخ دو او دیم در چراغلے سور بینہ وی ویزا جی سور بلد تکینا سب خلاصے وی وزما پڑا بانے اثروں کو سڑے میں پوچھن دو چیزا خودر حق پرست عالم دے اوزا وسم دا اللہ نا پاگی مانی معافی وارم چی ما دمرا حق پرست عالم تا بدویلو سوک جو سر میلاو شیو چاچ لی دلے منگ نوری دلے چاچ لی دلے اوی ما دا پشانتی قابل عالم سر دلے ندے دیر قابلو منگ استازان جنی دی منگ تی تپوسو گو تاسو رکم مدرسے نے باری غیب منگ دا دارلوم کراچے نا
یا موږ د جامع اشرفیه نه یا موږ د سواد د دارالعلوم نه پنځبیر شیخ نه سبق ویل او تا پنځبیر شیخ په سبق وایدو هغه ما په خپل ژوند کې دا شان دي قابل عالم نه دلته دا د یو سړي خبره نه ده ډیرو خبره سواد کې مولاو کوزه درشیل کې پاتې کېدو سر په نه وګ ډیر زیات ماهرو هغه ته چاوي هغه پنځپیر شیخ په شان دي ماهر ما په سر په نه وګم نو لیدل سرکې بابا جی ورته خلک وي سرکې اوس پروس دو کاله مخ کې مړ شو بیا پنځپیر شیخ خپل زوی هغه سره تر دنه سبق وایا لیکن هغه ما سر په نه وګ ډیر عمر تیر کړل پنځپیر شیخ په کې ماهر قرآن حدیث خدمت چې کې الله بستا ذهن کولاوي الله قرآن والا ذهنونه کولاوي نو قرآن دا د الله کلام دی په دې نیت وایا چې بس الله را ناراضي شي دا الله لپاره قرآن وایا دا الله کلام دی بل خلک قرآن ته نه کیږي په دې تنظیم کې به داخل شم دا الله باندې تنظیم قرآن خو نه دی دا چا پلار دی وای دا ستا رب دی ته پیدا کړی پتا احسانات کړی دي ستانه محمد دې چې ته چاته ځان داوی نسبت کې محمد دا قرآن نه لوستو صحابه کرامو دا قرآن نه دایمي په کوم خبره کې چې اشتباه له تفسیر نه چا کو نبی علیہ السلام صحابه کرامو چې اجمعین ته قرآن زده کوو نو دا وی په جبه کې مطلب نه بیانو زید ابن ثابت رضی الله تعالی عنہ يهوديانو ته تبلیغ د پاره چې قرآن ورته بیان کم په ول سورزو کې عبرانی زده کړه ول سورزو کې ډیر زیات ذهینو او د نبی علیہ السلام په ژوند کې 15 حافظان هغه ابو ایوب انصاری رضی الله تعالی عنہ ابو درداء رضی الله تعالی عنہ دا ابی ابن کعب رضی الله تعالی عنہ زید ابن ثابت رضی الله تعالی عنہ ایوب الصحابی صرف 15 حافظان د نبی علیہ الصلوۃ والسلام په ژوند کې او د صحابه کرامو قرآن سم زده کړو سم یاد کړو دیو بیا خلکو ته خودو زید ابن ثابت رضی الله تعالی عنہ ایو پنځم عباده ابن صامت رضی الله تعالی عنہ نو میاچ دا 15 حافظان د نبی علیہ السلام په ژوند کې او د زید ابن ثابت یوونو در بیانونو د پاره په ول سروزو کې جبه د عبرانی زده کړه چا وو ته بیان کړه نو قرآن په مورنۍ جبه کې زده کوا بل په بیان د هر چا ترجمه کدار تنظیمی را لوایا حق په معلومیږي قرآن صحیح کتاب دی سړی ته حق خي نو الله چې څوک نه مني نو بیا موږ انکار داخلو په ژوند مجرمانو کې نو بیا بسو شي لا یؤمنون بی دی بیا ایمان نه راوړي په قرآن تر دي چې ویني عذاب دردناک لرا کله بیا عذاب راشي بیا موږ چې زمونږ یا الله منم بیا هغه وخت دوی ته موقع نه ملاويږي ولی فیاتیهم بغتة راځي بدی ته عذاب او مرګ ناصابا او ملا شرون دي ته پته نه نو چې ولې شوي دا خو ایمان نه قبلېږي فرعون ولې شو د ایمان نه راوړو ایمان بیا نه قبلېدو بیا ودی باغ وخت وي فیقولوا هل له منذرون ايام ته ولتا کې موږ له مولت راکولې کې دي شي چې موږ الله یو ګډ موترا کې موږ قرآن ومنو نه الله به وی ولي اف بعذابنا يستعجلون اي زمونږ عذاب لره دی په تلوار سره وختو تادای سره و شراو نو د وسیمان راوړي عذاب په وخت ایمان قبول ادا عذاب نو وخت زنګدن شروع کېدو نه زنګدن شروع کېدو پوری الله د انسان توبه قبلې چې زنګدن شروع شي بیا الله توبه نه قبلې افرایت ان متعناهم باست زجر دے انشاءاللہ سبانی درس کے اللہ رب العزت فرمائے وَإِنَّهُ يَقِنًا خبر دے قرآن لفی زبور الاولین خامخا پخانی کتابونو کیوں اولم یکلم آیا ندہ پورا دید پاردا نخام یا ندہ دید پاردا علامت چی پوئی کی پدی قرآن مانی علماء دا بنی اسرائیلو ولو نزلناو کچھر لگ لگ رانی کرے مقدہ قرآن علا بعض الآجمین فبعض آجمیانو بانے فقرأه علیہم الوستلوی دا آجمی دا قرآن پدی بانے نما کان مؤمنین دونوں پاگا آجمی قرآن بانے ایمان لرن کی یا دونوں پاگا آجمی پیغمبر بانے کوئی ایمان راوڑن کی کذالک دغسی سلکناو مگ داخلو دا انکار دا قرآن فی قلوب المجرمین پسرون دا مجرمانو کی لا یؤمنون بی دی ایمان نراوڑی پا دی قرآن حتی یرو العذاب العالم تردی چدی بینی عذاب دردناک لرام نراوشی دی تگا عذاب مقتتن ناسابا وهم لا شعرون دی با اس پتہ نہیں دی با نپوئی گی فیقول قصد دی بوائی حل اللہ نمون امکتا مولت راکولے کی دیشی اپا بی عذابینا یس پجرون آئے پازام زمانگا دی تلوار کو پتائی سے وقتوں اللہ فرماتے وَإِنَّهُ يَقِنُونِ اس قرآن کی صداقت لَفِي ظُبُرِ الْأَوَّلِينَ البتہ پہلے کتابوں میں ضرور بضرور تھی کیا ان کے لیے یہ نشانی کافی نہیں کہ اس قرآن کو جانتے بنی اسرائیل کے علماء
अगर हम इस कुरान को थोड़ा थोड़ा नाजिल करते बात अजमियों पर और वो अजमीन के ऊपर ये कुरान पढ़ता तो वो उसके ऊपर ईमान लाने वाले हरगिज़ नहीं होते। इसी तरह इनकार को दाखिल किया है, इसी तरह हम इस इनकार को दाखिल कर दें मुजरिमीन के दिलों में जो ईमान नहीं लाते किताब पर, यहाँ तक कि वो देख ले दर्दनाक अज़ाब को, बस ये अज़ाब उनके पास आएगा बग़्ततन अचानक, शुरू उनको पता ही नहीं होगा। फ़यक़ूल बस वो कहेंगे उसी वक्त हल नहनु मुंज़रुन, क्या हमें मोहलत दी जा सकती है? अफ़बिअज़ाबिना यस्ताजिलून, बस हमारे अज़ाब को ये लोग जल्दी से मांगते थे। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। रब्बना ज़लमना अनफुसना व इल्लम तग़फिर लना व तरहमना लनकूनन्न मिनल ख़ासिरीन। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तग़फिरुका व नतूबु इलैक।